Kajta clear da se le kelde me gjinë, kaj mara dhe i no intri. Që në gjallën e dhe gjinë kohë të rësuki të Na kelde. kana do bë... Do bëj ke khushtar e kana, do bëj ke khushtar i rrit, Do ju bëj ara tullë bëndera dunia parsal ki ka di kana. nejdi, për tullë dunia ki di sodi ki kam me di Pakistan, Afganistan, India, dhe se mal kësa që gjinë kej nësta ke. Gjinë kej khu bëke rrit dhe khu Ba, bëke urani gjinë kej nështë. Po, Dubai ki khu di aga me gjinë kej pejda kërri da gani, na, pa gjinë bëndë të këbër kej. Kama mara në aga zorë No, puzete o zorë puzibë në rari khu digi kana. Kërqarë bëndë ka gjurë e kanë. څنګه په خرچه او کما د خرچو نه چې په غې لکونه وخوري ما اندق قشی دی او که نه اسلامي امارات یم والله سعودي کې چې څومره خراب حالات دی که په ټوله دنیا کې اپن کو پتہ دی نشته نشته سعودیا کې نشته زرګا سعودیا کې دې زه پورې تاسو په موټر کې ناسې موټر کې خودم نشته وروره مونږ یې وینو دلته مونږ کسټمر دی سعودي والا ډېر دی زیو راځي خبره اور دې زه پورې درېژونه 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 بلاله درېژونه باندې دستانه لگاولي نیاز خان منا دې زه پورې دستانه درېژونه مرتضى درېژونه درېژونه پاکستان څوک چې ولي راته اي زړونو والا پکې نه خبره نه ده درېژو خبره ده خبره دې دې په ډبل ټي باندې تمر اور سي نو موږ لا په دې دې باندې جار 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 تو نور زړګو جار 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 تو نور ولا ولا واو واو ولا لا یو یو بل یو یو اوف نصیب دته اخیری ټایم کې هم غار کو کنه دا گیم نن دته نه و غټه شو په سرو ستر کو را باندې و راضا و بای غټه تر اختیا ځان د غټه سټه جوړ کړي دا ته بچیش دی بچا زه خو غره معمولی شاینو باندې کارنشټر نه کوم چې صفه دي ډیسکورټ ګوره بره ته ګوره 10,000 سکور چا ونه کو یو انصاف کې کمای کنا امم ګوره کرنشټن دې نکو صحیح صحیح شو دا کرنشټن ته دوم رضان ته تا تا وای وي خې مشته دې شک نه راځي مونږ یو درېګه شکل ده شکل ده شکل ده لیډو ګوره تې 2,000 تر لاسه چې لیډو ګوره دای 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 تا تا ګپټر دې نو ما سه خودل تا ګپټر نشته دې ما سه اوس چې ګپټر نشته څه څه وکړه په ډبل ټیم ګټه ما ډاکټر خوست په ډبل ټیم پیزا په ډبل ټیم پیرا سه ولګو کنه ځا پټه په 50000 شل زره کسان ناشته نو څنګه زه درته ولاګم اډا بلټه پیرا سو ولاګو کنه ګپټونه کو کما ته یو ګټر را په ګپټر را دې تشوي دې تشوي ډاکټر خوستي لو یو برادر ماړه څوک برا پېښه زړګا زم ملنګې سړې ما څوک به در دیکا کی دروا به لزو هم موږ دغه وای چې ته ملنګې سړې کنه ته موږ غوسه را ولي غوسه مکی څنګه ته بیخ په مې باندې د سوچ کې لګې ول وسالي اسکار پورا بچا سلامت او ورور کمانډویان شاوخه ګرځي زره ګرځي بچا سلامت په سخت کې کم دي کمانډو از ما خو یو من دوستا په بروت کې دغه کې دا وځ دیو نه چې کې دا ګټ تک دا وځ نه لیدو دا ډاکټر خوستي دی وسو نه لیدو کم ډاکټر خوستي دی خو تر واوړه ولا په منټ کې دی اوس په 50,000 په پال وردل دا پیدا نه کوم ځما نه ما بدل کړه وای دې تا نه پدې خبره تا وړه په خدای یقین وکړه وړ دنیا کې دې مشهور ګرځو وړ دنیا کې وړ دنیا کې راځي ګلچاحت والا دې خو دې تر وړه ګلچاحت والا اوس ته ډاکټر څنګه نامړه لا ونه دلته ما څه کسان ناشتي دي خو گزار نه کوي پټ شوی دي غلی شوی دي پته نه پته چل وی شاته شمړه ځان ته په خپل وای شاته شه رنګي یار ډاکټر راوالا ډاکټر زه خپایم وای ته ځان ته په خپل وای شاته شه څنګه شاته شه پچی شي شاته شه ورته ګیر ته کا ورته ډی ته کا ورته شاته تا او تیری چاته وایم چې شاته شه ته زدا سی وکا تا ته مونږ پنشمنت در پنشمنت در کو نن راځه زه یو یو کس در څنګه کرشمن زه پنشمنت در کوم پنشمنت در کوم پنشمنت نه ز شکل ته وای نه نه انتظار کوي او شکل ته وای چې نه نه دې انتظار کوي هغه خور وخت ما په انتظار وچ لس واری وای لس واری وای آی لو یو نه نه لس واری وای ځم نه دا دا ته نه وم چې مرام هم ته نه وي آسان پنشمنت نه چې مرام هم ته آسان پاس شکل آسان پنشمنت نه وم دا ته یو پرم دا ته نه وم چې ټوپک را ل په دې سر کې دیم دا ته نه ولی نو وای نه وایم نه وایم هغه به تا ایلا بی وایم زه څوک
Sandal. Otherwise, plus for you, I hate you, Sandal. Na, I hate you, what the way, I'm very black. Can you push? بل دې سره څوک کې نیو جګېږي چې هغه ور باندې وایي بل څوک سره کې نیو جګېږي نسوار بل راسا نسوار نسوار ناچو نه نسوار مې پرېخي ای نسوار خو دلته مې وګدلې چې تا خو پرېخي مې د مړه نسوار ډېر ناچو ته وګوره وایه نشته قسم دې نشته نه نه نشته چې نه وي الله سوار وي الله وي ګل چاحت او دا خبره دې ټیک دا لسوري وې را پیخ برا باندې شي چې وې ما علاج دي وای کرا څنګه دا وېم خو وېم وای دا وېم خو وېم خو را پیخ برا باندې شي چې ای لبړو وته وې ودرګي ډبل ته انتظار وکړه ډبل راځي ودرګي ډبل ته انتظار شي دا بل تر کو ډبل ټیم کیو ته وې آیا وې آیا ما لاس منګ د ټول پوزیشن ګډ واټ کو پینځه گیمونه می ګټلی ولاړې می رات دې کو زیرو دې پوزیشن خو ګډ واټ کیږي کنه شاکر دا یار لاس کسان ګولونه ولې ځو دا می رات رات ډبل وای لاس وار وې ګل خزا ګل چاه تای لبړو ګل شاه تای لب یو رښتیا ګل چاهت خو کرنګډیم تا کڅ بالا دا وختي می وکاتله اه مننه مننه غټ ګپ غټ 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 ګپټونه ډبل کې ولای غټ غټ مانا نه درګه غټ غټ ډبل کې غټ ګپټونه ولای غټ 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 او غټ غټ کا سر سره راغی ډیزرت سفاری خازا دا یو ډیزرت سفاری ورولا ورولا ډیزرت سفاری نا که خط کې دا نه ما درم تو بر سو نه کې څه نه چې غلطه نه ما را باندې ځا ځا نه والله کوم غلطه نه ما غا ز پیژنه ما مل ګره دا ما تا راځي لایو ته راځي دزرت سفاری اول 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 ځا وای وای لاس وای وای سر په پاریو کې ګرځ لاس وای وای لوي ګل ما خو ول کنه ای لب یو ګل چاهت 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 ای لب ګل چاہتا ای لو یو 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 بس بنا لا سفاری دسته ورا سو زړګه ها ډیزل سفاری نامه وا ډیزل سفاری نا ډیزل سپرا ډیزل سپرا نام ده او ته پر سر د لری شته ما ته غلطه نامه زړګا د قصه سپاری برته وم سپاری ور وخر شي کا ته پر سر سپاری نه سپرا غلط دی وای سپاری غلط نام ده غلط شته ول کې نه سپرا خو زه پی جانم سپرا خو خری بور نه ختی دا څنګه دا غا نامه ده آرام تو پر سم کا کنه هم جو جو سپاری اولا دسته وتا پورا کا خبره واورا مشته یار هغه خو کرنګ ډېر دا که څه شاید انګلیش کې چې وته وي هغه چاهت وختي خېټه د سیوا څه چاله مطلب پرېګنه کمرین دا که څه بالا د مړ خلکو بس اولاد سي پرېګنه هغه پرېګنه ها هغه ها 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 پرېګنه دا پرېګنه وای اما که څه بالا به شي و دغه لرم هغه ته سټک اولاد زړګا ډاکی ډز ور کوي مانا نا زړګا جار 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 سپاری مانا واو سپاری لګ دې بچ کو سړې کنه داسته ولا پورا کوي کار سړې باندې زدا پکول نن دې زدي ترا کو زو کې کې تال ترلا زور کم دي ځا آو کنه لا سو زور کم دي کنه زړګا لا زرا مې وعده کړې په خپل وعده ټینګ ولاړم سیدا ساده سړې ګلچا خبر اورا ټول ایلا بي زړګو اے بل شاو دا خالق ته کچ نه ده چاہت چاہت چیغه دغه شوه د دڅ چالي کړه یار والله د خپل کاکالا چې سلام بل غنه چې تنه شوه غر کم نه کید والله کنه څنګه دغه پرېګننت کې دلا شي
والله چې وخت یې ویډیو ما وکتله لیونی که څه ایډیټینګ به چا کړی مړه خو جینۍ خو نه ده څنګه ایډیټینګ کړی و هغه دا نامې اخیستلې ولې هغه څه شی ورته وایي هغه من جوړه شانتې چې به اوسه ګرځېدو مننه سپین ناله کې که سپین دانه یې ټوپک چینج پلیز سپاري مننه زړه برام ورپسېږه هغه ګپ لګوي پخپله وایي ښه هغه وایي ګپ لګوي پخپله وایي نه مړه هغه نه شي کېدله وا خو هلک ته که نه هلک کېدله شي تباه شي نو ما ته څه پته ده چې هلک دی جینۍ ده ما خو میرغضب څه چې کړی نه دی چې سنت کړی مې دی خو دغه شی ځان نه جوړ کړی دی که سنتي والا ما کړی ده چې ته ما ته وایې هلک دی میرغضب څه مانا وټ از میرغضب پوکلن ډګ ډګا ډګا ډک تک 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 هغه څه وایي مننه زه ته څه خبرې ما یاره مننه زړګو نن څه سور کېم زه کله کله ګپ تاسو سره نه لګوم بیا تاسو ما ته نه ډبل ټیپ کوئ نه ګټ راولئ ګفټ راولئ زه نن ښه سور کېم نن مې ټوله ورځې خولوي ته نیولې وه دلته مې یو مچ هم خوړلی و پوه شوې اوده وم سکرین وټې کوئ لایو شیر کوئ لایو شیر کوئ ګور ټاغه دی لایو شیر کوئ لسو زرو نه بره ده لسو زرو نه لاندې نه ده او دې کې ډبل هم نشته نه 10,000 دی 10,000 دس هزار کې په لس زره کې چې یوه انسا کمه یې راته مې کوو چې یوه پکې کمه وه دته نه کوو سپا دې پوهېږه او که نه چې بیا وروسته راسه لانجې نه خبره واوره سپاري دلته ناست دی سپاري لاړې که شته لاړې وی موږ له چې څوک راشي ډېره زر ځي که نه دا ولې یار ایسته څادر په مټ واچې روان شي ته به ښه پوهې نو هغه یار شکیله بچی ما فکر کاوه چې د هغې دوکان مې خلاص کړی وو چې دا کسان مسنت کول ښه غټه کیچي مې په لاس کښې درکړې وه چاله تاله ظالمه ټول به مې لکه د چیلي د لکۍ د ته زړل کړي وی پوه شو لکه قصاب چې د غوا لکۍ زړل ته کړې تا به ویلې وی چې شکیل یې سورته یو ما به د چې ه د غوایي لکۍ جوړه کړی وی لکه قصاب چې زړه ده کړي پوه شوه چا نه به مې نیم ګوټ وړلی او چا نه به مې لکه د قلم تېره کولی سکرین وټه کوئ څومره دي درې زره کسان دي درې زره کسانو کښې ظالمانو تاسو ما ته سکرین اوس نه ټکوئ څه چل ده باندې وشي یاره میرات چې کله کله یې پرېږدی ښه او دا کیسې دي شکیل بچی دا راته وایه پرېږده چې واده وکړې که نه واده چې وکړې لکه تا هغه هغه د څه شی ده ګول دي څه شی ده د واده لپاره لکه ته به څه کوې چکرو ته به ځې څومره بچانو ته دی نیته غواړې څو بچان پیدا کړې زه د دنیا کښې دومره بچي راوړم که نه دومره چې ریکارډ ورلډ ریکارډ دم چې زما بچي ټول ګرځي یو هم نه وي نور پوه شوې سره مې څوک والی نه شي پوه شوسکرایب مننه دا د سبسکرایب نوی اوپشن پکې راوتله ده دا اوس په لایو کښې تاغه لکه څوک دې سبسکرایب کولی شي د هغې نه هم بیا بره بره را ځي سلام بچای زه به سپاري ورېږه زه تا پالو کړم زړګه سپاري پالو مې کړه د شکیل غوږو ته ولې نه دي اچولې د شکیل غوږو ته ولې نه دي اچولې څه شی والی نه دي خدای هم ښه کا بلوټوت ته ده دا خو ګوشه کښې دي که نه والی نه دي اما که غوشه کې دې څه شی دی چې ډایرکټ لس زره پوره کړي چې بل پنشمنټ وکړو نه نشته نشته زما خلاف ده ته یو ګفټ هم نه ولي هغه هم غلطۍ کښې راغلی تا ته بیا دا خبرې کوې که نه بیا دا خبرې ما خو چا ته هم نه دی شیر کړی ما له خو چې څوک راځي راځي دي نه راځي نه راځي اوس کارونه به یاره زه اوس چا ته لایب شیر کړم څه له لایب شیر کړم شیر می شیر ودرېږه زه چا ته درته شیر کړم کرتوال لایب شیر کوئ زړګو
شكر الله. عزيز ته به ورشي ورکو درګه عزيز لري څه کنه لري نو خو عزيز داسې دا ما نه شي نه زه خو نه شیر کوم مړه که راځي خپله به راشي څوک به پکې دا سپاري په شان تر وګورې سندل جمع خو وکه باور با دا ودرېږه کوم باور ده لکه مې چیک ما نه نه زړګو ولای ولای هر څه پکې غور ولای ما دا غاسه 3 میلیون ته ډبل ټاپ پورا سوې خبس لک پاتې دی یو درې لک لایک پکې زبرد میلیون ته ورسېګم ډبل ټاپ باندې ډبل ټاپ پکې سکرین وټه کوي لایو در سره شي خو دلته 3 میلیون ته ورسېدل پلیز الله افټر ال از ول وعلیکم السلام ملګرم او درګه زه ریحان ته ورشې کوم ریحان چیرې ده ریحان ناراضی مړه ریحان ته مور شیر کوا ولې نه ورشې ریحان اوس مال اړولې ما ته پته ده ما ته ګفتینګ کوي تا باسی پری دی لونګین مینا کوي نام زو عدل رم بچای وای از ایوری ون اسلیپ هیر بدل تا ما ته یو یو ګل را ولې میرات کا نه مړه په زورونو ویډیو غان را نه کیږي دا لا بندګانو تاسو په کې پاري کوي ډبل ډبل تا غو منتظر شي ډبل ته منتظر شي چې ک ډبل راغو په ډبل دا سی یو یو ګل پک را ولې ولا تاسو پاري کوي ګرځي مننه جان زیبا لونګ کش شکل سنت کول شروع کړو ټولن هړیبا او ټول نړۍ بور نه خلاص کی شکل ته وای سعید کان دا ذات خوب سره واده کوي یس نه بدلېږي مانا نه تر زیر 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 7 سره واده کوي کنه سکرین ته کوي ګوره سکرین ما لا غاتي بز چا دکان چو مزان لا ای دا څو کسان دي ته ورګه گفت پکې رولې ګور شل یو اتر یو اتر یو اتر شل کسان ګولونه ولې زړه ګور شل پورا کښه یو اتر بس شل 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 ماړه چې شل ته یاد کوم ورنازي مو وای کنه یار نوې کسان نوې نوې یو یو ګول ولې نوې کسان نوې یو ګول ولې یو کس خالي نو نوې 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 ډبل ټیم ډبل ډبل شل کسان یو ګول زر شل سفاري او چې ور خوشه کا زړګا شل کسان یو ګول جار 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 او ماړه یو ګول دا خو ته باندې د غراله روسیا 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 مننه روسیا دا هم پر ماته یو ټبل رشیا د گیگا ډبل ټایم ایما والی ډبل ټایم کی ور خوشه کوي راغا تاسو ډبل پر ډبل ټایم کی ور خوشه کوي اچھا شو سپاری ور خوشه کوي ډبل ټایم کی جار جار لکه تمام ور خوشه کوي ور خوشه کوي داس ته پورا کوي ته ور خوشه کوي ور خوشه کوي ور خوشه کوي ور وړه ور وړه و داس نه پور وړ ور خو ډبل ټایم کی ډبل ټایم کی ولې وته ولې ولې دا ما پور خندا کوي ولې ولې ډبل ټایم کی تاسو چیری دس ٹیم کی دس ڈبل ٹیم کی ڈبل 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 ولا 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 پکی ولا زڑگو ولا دس تے ہوتا پورا دس نے ولا واڑا وئی مڑا دا ما پور خان دی کنا یار وئی تاس سو گفٹ گٹ دتا نرا ولی چنگا گفٹ نرا ولی ما تھینک یو رشیا یار فالو کا کنا فالو بیک ور کوم پلیز ٹولیو بل سر فالو کے کنا زیم پکیر مک فکر مکو زړګو دل تا کم سړی غاټ کی پونه ولې ټولې پالو کوي ورته درازه بچای دا څه نه چې غلط مکی رحمت الله خانه باور مننه مړ غلا حالا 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 یو منټ د زړګو مړ په ډبل ټیپ ایم پورا کاوه شه دا 10000 ایمانن مې تاسو ته پورا کوي چې نه درته کوم خیر مې شو بیا بلال بچای لزر پر کې دندي لازم تر شرکت تم وفادار رہو کہ ہم تابیدار رہیں گے ٹھیک ہے جی مانا نہ زڑ مانا نہ ای مانا اخر اس کنڈو میں دی گورے بس دا قص کشتے میں شتے پکرو لے کتا 10000 پورا ش زڑ گو بعد ہی وگٹ ہم وس غما 10000 10000 جار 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 لا لا بس لک پاتی تھی شاب اور پڑے کی ویڈیو سر ای وکا ماشاءاللہ اور توڑا کے اور توڑا کے اور توڑا کے اور توڑا جواب جواب میں مر گری دل تناستی دس ہوتا پورا کہ واو پرای کړه الا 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 کښه کښه کته غوږ د کته کښه کته ها تا
تا ته زوی چې ملنګانو پورې خانده وکنه تاسو غټ وای ډین والا ملنګانو پورې ډېر زر زر خانده دا والی اوس تی په خنده کم کو په جړه دې کم په دې به پوي کم زه واکه چاره کم درته کومې اخپل زه وایا کنه وای ټول جنده جنکای زنده باد لاس پیری وای وتا پیر ډټ کپ دې خبره بل وای بل بل نشته ما زه د قیاو دې نا بل وای ځا بس بیا د سی و ټول جنکای خي خزی دي بس بل درم هم پسی وای ځا درم هم پسی وای ارمان بم چې بل درم تا به درم سره کم پنچمنت بس بیا وای ټول جنکای زه جنګو نه د لاله کلا سره کې پوي وای چې شای جنګو نه د لاله کلا سره کې پوي شوي جنګو نه د لالهم کچ شرا کې وایم کلا سره کې جنګو نه د لکرنشتن د نه اړو پوي شوي تو وای ولا کفېګم وای ما کنا ویم کلس پن پنشتند د کچش دار ل راک چت بل وای بل وایم جن کو نه د خبره خواناړو خا جن کو کی وای خزا دا وای دا درم درم خزا وای لاس بیر ټول جنده کای زنده باد ټول جنده کای مرد آباد بیا وای نه نه مرد آباد به پک نه وای ما د ته څنګه صحیح وکو خا دوم دوم وای ما ټول جنده کای خي خزیدی نه خداقه وای ټول جنکای خي خزیدي ټول جنکای خي خزیدي وا ټول جنکای خي خزیدي دوا ټول جنکای خي خزیدي درې ټول جنکای خي خزیدي څلور ټول جنکای به څنګه نن خوشاله ویډیو ته وکای جنکای خي خزیدي پنځه ټول جنکای خي خزیدي شپږ ټول جنکای خي خزیدي و ټول جنکای خي خزیدي اته ټول جنکای خي خزیدي نه ټول جنکای خي خزیدي لس ادار راځه بچای دې کې ورانه جنې امرا لغې ته دې پکې خو ولا راځه په دا مننه کو الله پامان الله پامان سلطان برو یو وس کسان یو ګول اداري باید پوره کړي ولای ولای ډبل کړي ډبل نند ټول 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 یو یو یا 19 شل کسان ګولونه ولای نوی نوی کسان شل کسان یو یو ګول نوی کسان ولای نوی شل کسان شل کسان یو ګول ولې شل حالا ټیم ډبل وای کنه میرات کنه نو کس نوی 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 دا غاسه حالا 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 ور ډبل ک ور ډبل ور نوی کس نوی نوی یو یو ماړه بیا ان کمپلیټ دا ډبل شو ډبل شو جار ایما ولن اوس یو خوښه ک سپاری سپاری اوس یو خوښه ک په شریکه ما ډبل نه پر کې تاسو ډبل نشه پر کولای ته باشه حالا سپاری دې زې ملګری تاسو کوم مخکې ضرورت یې مونږ چې درته وایو ډبل ډبل ور خوشا کړ ډبل کې او ته ولې به پورا کیږي ته نه پورا کوي ګزړګو اغه وخت به مونږ لګل وس نه جار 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 ډبل کې ولې ولې زړګا ولې وکي ولې کانا هاي هاي مانن لايف کا شیر نه کانا نن دې ی خراغله دا تیری تا نه ما درې ګمونه و غټل نن دا خراب ازا بیا به دې خراب بی غم اوسېګا گفتینګ څنګه کېږي دې کې خو کیا او کس مال را لاله سپاری پټانت سو پاری سه لک زور ولګ په خدای یقین وک چی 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 لک نام دل یو لک نام دل اړو شایسته جی نه قربان قربان خا تاسو وکه کنه لایو شیر کې لایو شیر کې چې خو دې ته یو لایف شیر کا زړګو ډبل ټیپ تک وای دا میرات تک وای چې دا 3 ملیون تا ورا سي زړګو دوا دوا لا کا پکې پاتې دي مړه دا یوټیوب کې وګوره یوټیوب کې وګوره د موبایل نام کې دي غنم نام کې دي ا کریډټ کارت نه حالا ولا چې زه شیر یاد کم کنه نه ډاک نه ده زړګو خالي ده ډاک کې ده ان شاء الله ګټه ما داري ګټه ما به غم اوسېګم 10000 کې ده زړګا 10000 خو تا دي دي تا لپاره 10000 کې ده مال لپاره 10000 کې نه ده والي نه ده والي ته زما سيټي کڅ تا وېر کنه 10 بتم کې 10 بزم کوم کا 10 کې تا و غټو زد تا کر نشټند کوم کا ما و غټو تبای کې اي او اوکي جی
مانا نه زړګو علامه آباد لره مړه بس یو یو ګل نمم زار شم زړګو علامه آباد لره زه یو بوتل سړی ملا په کمنټونو نه پوهېږم تاسو ما سره دومره مینه ساتئ مړه زنده آباد اوسئ ټول ښه بیا لږه ډوډۍ ته یم والله لږ دا څه سوي دي شنو حاجي څه جمع په کار ده کل چاہ جمع دا تا کوم دل تر اوڑ ما تا صحیح گفتو نو کئی دارا بند شتیلے کئی زید تا کوم گل چاہ جمع چی سنگ خرالا دا خونے سا دیگر آزا تا زازا را خد اخ کار کی لگیا دا لکا سپاری کار کی لگیا دا دل تا اس یو مرگر ما سا ناس تے بارا چو شمی لگا ولی خو غلی شو ہے دا چار سوا دا آغا بل دی چرگی ما شکا ما پسر کوا ما طول انفالو کئی دا دا خسړه د چوي ما ټول ان فالو کوي مطلب ټولی فالو کوي سلام لا وینګي نه پسکرین فالو سکی ډبل ټاپ کوي زړګو تاسو سکرین وهالو ډبل ټاپ کې مو ته سکرین وټه کوي چې اکاونټ دی 4 5000 وته په ډبل ټاپ پورا کوي نو ګفټر ته به آسان اکاونټ دی فریز نه باید وځي سکرین وټه کوي دا به تر ده سکرین څنګه کریز نه نه وځي کریز فریز فریز یا تا اشه کریستا کریز وای کریستا فریز وای تباشی نو چاو کم یارا والا دماغ می گڈ ورک شو نو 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 ودری گئی چی ڈبل گوری وانا نظر دو جار لگا تما ملی گئی چی کل سپیڈ چیلنج راش وسی ور شوڑا کای زڑگو وس کسان رال کسان رال یو بل نو کسان رال 75 والا جیر من نظر گا وسی ور گئی کای کوش من والا ٹول رکھ دی یو یو نخ کرے گی رحمان ذات ریان د خپل لای دی پسنگ مننه زړګو مننه ډېره مننه مړه تل صحیح سړه 3 میلیون دی مبارک شه ستاسو دی مبارک شه زړګو تاسو یې کوئ نو 3 میلیون ته ورسېد کنه که تاسو نه کولی خو څه شی 20 میلیون د ته کوو مړه مه کوه 20 میلیون بس دا کافي دي درپسې خفه وم ډېره پسې خفه یې ولې مننه ډبل ټیم کې ښه ډبل ټیم کې ډبل ټیم کې ډیر مننه لام آباد لره تل خوشحاله اوسئ ظالم ما پورې خندا مه کوئ که نه تاسو دواړه ما پورې بله ورځ آریان ما پورې وخند غراب شي چې شعر رالی پوه شي چا درپسې ریحان زمونږ ریحان ریحان را پورې او ستاسو ریحان را پورې خندا وکړه غرام شي چې شعر پکې ډایرک رالی پوه شي والله او تیری ستارا سو کسان او چو دی و دی غد گیب دوغاری زرگو دا 2000 گیب دوغاری میرات او دی آغا چا دا ریحان دل را لی آداری پا گرانتی گتم ما غنا دا پورا کن آداری پا گرانتی گتم ریحانا مکا ریحانا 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 ما بکا ریحانا دوارا سیزن حکم دی لزر مجیگ دا ما ایتا کسان دا سی ویل دی چی نبکی څوګي منه دی یو ټل څلور نو خو ریحان و زما مرګره هم ده کنه زما مرګره خو څا مرګره ما نه ده راغله وسې ما په لایف کې ناس نه ریحان ده نه په ریحان توان م کو زړګا د د د د جب باندې په د په جب باندې د د په جب باندې اسکاری نه است پیسې تی نه وزي ګوره و ته ونه کې تا یو ګلم درولي بیا چې ته نه ولای ډبل ټاپ کوي لس سیکنډه پاتې دي ریحانا په ډبل کې باید لزر ته ورسیږي ریحانا و ته ونه ولې ریحانا ما ولا کنا لزر ته باید ورسیږي لزر ته په ډبل کې ورسیږي اسانه ده وای دا خو ته 10000 پورا کو تا ته ما ویلو چې تا نه وز گیم غټم او په لزر به غټم اوس کما من په دروازه اوس کما 2000 او کو بیا به ته چې شاکه ک 2000 دیو کو بیا موږ زبم 2000 ته راشم نو بیا به تم پر اسټنډ کې چې 2000 ما وکړو تا نه مې په لاسو زرو کې یو انسا زیاته وکړله بیا به تکه کرشمنت چې پاتې اې دتا کای ما په تا باندې نمبر زیاتو بیا نو خو زی کوم کنه خو صحیح ده خو ګوره د 2000 به نمبر دې نمبر د 2000 به جګوي کدی ما نمبر زیاتو ته پنشمنت کې کدی تا زیاتو زیاتر ته کوم آو آو دا غسی صحیح لزر چیز ما یو لزر شو کرا تبای که اوکی ما که ریحانه کرا تخت کوئی را بنده ما که ریحانه والا بیدل تبل موبیل را سا پرو دادا سده موبیل را سا دک دیگه را دینا او تا جگل کی گم نغاسی ما تا اجازه سا جزیل اخوال دانا والا داغا
دا غڅه د څوکړګيري په شان دی، څوکړګيري نه دی، څوکړګيري ذات په خپل اولي پوي شو. کوم څوکړګيري منن ا پنجابې څه د چشمه چا چې ډاکټر اوس ډېر لای پرازي اغه اغه دراس چې په خپل اولي پوي شو، دای په ډاکټر باندې پلټه اړه ولې انده غڅه بالا دی پوي شو. او منن نه دا نه یو جهان منن اخیری سکندو کې ناشتا اخیری سکندو کې ما صدر تک آسان او راغله ده تلا بیا کینګ دل راغله غوره کې 11000 د تولی بس بیا وی غټله نه ان شاء الله اما قطا چې وخت یا د سفاری ای سفاری سفاری شتا ده دل تناس ته پاس ناس ته ان شاء الله ان شاء الله ای وین ان شاء الله ای وین ان شاء الله ای کنا سفاری سفاری ریحان ولا راغله ده کله ولا تبو وی آی لو یو نه لسواری بو وی آی لو یو نه نه بل خبره بنه نه درې کرسټنت راته وای نه ما باندې څنګه جن کوي ولې تعالی ما درې څنګه درې اپشن می در نه کړې هم دا اپشن درې می در نه کړې لسواری بو وی آی لو یو نه نه هم دا نه درې اپشن برکت تعالی ما درې و نه کړې نو برو نو برو اول بو وی لسواری وی آی لو یو نه نه لسواری وی نینا می تم سے پیار کرتا ہے لسواری وی نینا دی تا سره مینا کوم بار یو تا خوش درې پنشمنت می زار کړی ایتا غون دي درته ساری دا نینا می را تا وکړه وای ځا نا دا پنجابای پر اسټنٹ تی وبا سکنه دا خو نو ویم پدی کی بل څه وخایا ها دا پاربی باندې وی احبک نینا خوب پک خوب پک نا احبک مینا لارم د بزو د پارا د گڈو د پارا نینا زتا س نہ ما تا خود دا نہ ول جے تہ پس رستار چا وے چے اس پس یار تا وے طالب ہم دو گم روا نے نہ ز تا سر من لرم بس نہ نہ تا ما تا تسی نہ ول جے ز پس او سار تا گر گر غلے گر پاتے شوے ہم نہ نہ لاس پیرے تا تم کنا نہ نہ ز تا سر من لرم خوا می دا غیسا نہ نہ ز تا سر من لرم خوا می دا گیا بول راوڑے نہ نہ ز تا سر من لرم خوا می دا گیا بول راوڑے نہ نہ ز تا سر گیا بول راوڑی دے ناز تا سمینا لارم وا گیا بول راوڑی لاس واری پورا کا نے ناز تا تا سمینا نے ناز تا حقیقت کی مینا لارم خو غوا می دا گیلا ب گیا راوڑی نے ناز تا سمینا لارم خو غوا می دا گیا بول راوڑی گیا خو ورت راوڑی دا وز گڈا خبر نہ دا خو سال خلی نہ دا خبر ما خو شکر دے وتری 300 کې درې سو غفت پکې ولا زړګو یو پکې درې جوړنه درې جوړنه ګلان نه درې جوړنه درې جوړنه جار جار یو بل یو دوانور ګلان پکې را خوش جار جار یو بل یو چې غریب سړی زمانو درې جوړنه کنه ګلانو کار نه یو بل درې جوړ درې جوړ الا ډیر سکور په کار دي درې یو زړه باندې ها ما نه زړګه بس وو سه ور خوشا کړه دا بل کې وو دا بل ته وو سه ور خوشا کړه درې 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 وسه ور خوش اک اغه ټیم کې ولې نه ولې خاص چې کله هغه ختم شي بیا هغه ټیم کې ډبل ټیم کې خا ډبل ټیم کې او ته ډایرک 10 باندې کانټا تا او کوي سلا ځانې یار اخو 2 سکند باندې مخ کې وشتلیو ما نه نه زړګو ډبل ټیم کې خټ کې ټو ګفټو نه اوته ولای پینځه پینځه زرا اوته ولای ډایرک 10000 دی دا خو ان شاء الله همدغه در پته دا خو نه ولای دې می ډبل کو ګفټ پکې وس نه رار لړاکې ڈبل ٹیم کی دا اس خیال لی دے یار دا سچال پی وش آئی منانا غار کی کو ما تا ڈبل کی خود سشای پکی نراولی سلاب سلاب منانا قربان پا ڈبل کی بدے دا وشتی وچ دو سدر دیر سکور وز با ڈبل منانا منانا سلاب جاو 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 او تیرے دا یاو وی وی زفا خفل آم دسے تاسو نری مو په سنگل د لا غټم چشمو والا د لرا کوشو چشمه چا ولې دې سر کې څه نه ماده د چشمه چا چا ولې د نا ما ما نه ير شو یار نا ما سپالو کیم دې دې نا ما دا زرد زردلا لی ونای زردلا
ور خوش ہے کا لیوانے لیوانے آ زردلا لیوانے غلط نامہ تا غور مان پزرون ویڈیو گانے کی غلط نامہ بنا لے رہا تا کر میں زبتا تا غلط نامہ واخ زردلا ور خوش ہے کا زڑگا اسی ور لگے کا 10000 تا پورا کا زردلا دا گیم پتا دے زردلا دا زردلا دا گیم پتا دے ور خوش ہے کا زردلا دا سیمکا و زردلا زردلا دا لگیا دے اسی پمائی د دسی سڑی نامہ واخستلا چاغ پخپلا کباڑ دے پوش ولی غر کی کڑلا ور خوش ہے کا غر کی کڑلا آئی لو یو مانا نا آئی لو یو ٹو نو زردلا آ وے نو زردلا آئی زردلا دس نو گڈ ور خوش ہے کا زردلا زردلا اسی لگیا دے آرام دو مکا وکا نظر دولا نامد دا وکا اولی کا زڑ گیا تھا زدی بیش را کرم گالی ما دیکی واس ما تا اوکے سنگ راز گورا ما تم دغم را انگلیسی رازی ام دغم را انگلیسی رازی دغم را ما تز داو چی زردولا اور مندی لکل آم داخل ما غلطی ندا نا نا زردولا اوکے سلاب و منانا بچائی زردولا اوکے اولی کا سلاب پالو کے سلاب در سر پالو کے ٹون زردولا زردولا اینام دا رازا رازا گا رازا پورا کوم خو به ده تا بیا یاو ده بنده کوم نا رازا انشاءالله بیا و اداری بیا پتا کوم بیا و یو سلطه پکی را ورسی که ریحان غندی ریحان لاره نو زبطلا پالو بیک ورکوم پلیز زبیولا ده دلتا او که اولی که زردولا زردولا ده زخ پیگم کنه خود ده